پینزو وقتا دا اللہ دا کورنا آواز رازی او بندہ اللہ پل راشا دا اللہ بندگے پل راشا حی علی الصلاة حی علی الفلاح راشے بھئی اللہ سر رازو نیاز لراشے اللہ پدر کی سجدہ ریز کی دول راشے اللہ سرا معراج لراشے ملاقات لراشے حی علی الصلاة حی علی الفلاح کبھی سوچا بھی ہے او مسلمانوں کل دا سوچ مو کڑے دے چی سہر پازان کی یو جملہ یو کلمہ زیادہ دا ولی زیادہ دا اور ددی مانا صدا ددی مطلب سدے الصلاة خیر من النوم الصلاة خیر من النوم زکداد غفلت وقت دے اس بیدار شاہ ستا بیدار ان کے یو زناور دے یو معمولی غندی دیکا و چرگ دے حدیث کرا دی لا تصب الدیکا کلچی دی دے بیداری نسپکی ردی ورطا موایا چی دے دی بیداری نسپکی بدی موایا زکا دے دی خیر خواہ دے دا اللہ ذکر کئی تا دا اللہ ذکر لبیدارین لا تصب الدیکا حضرت لقمان خفل بچی طویلو یا بنیا لا تکن الدیکو اکیس منکا اے بچیا دا چرگ دستان زیادو خیار نشی دے دشپی پتورت یارکی پا نیمش پکی بیداروی اللہ پا یاد باندی چگی وی دا اللہ ذکر کئی اور پتا دا غفلت صادر خوروی نا بینا الصلاة خیر من النوم بھئی کیوں نماز نیند سے بہتر ہے منز دا خوب نہ بہتر دے زکا خوب استجابت دے نداد النفس اور منز استجابت دے نداد اللہ خوب ددی دعوت در لنفس در کئی اودشا شیطان در کئی اودشا اور د منز دعوت در ترحمان در کئی پاسا بی پاسا حی علی الصلاة حی علی الفلاح الصلاة خیر من النوم منز بہتر دے د خوبنا زکا د خوب دائی نفس دے د منز دائی اللہ دے اللہ والا دی خوب بہتر دے کا منز خوب مرگ دے بھئی مرگ دے اور منز دا اللہ بندگی او دا اللہ عبادت خود جوان دے نو جوان دا مرگ نہ بہتر دے کلچی تد خوب را بیدار شی سوائے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا وإلیہ النشور نوم موت دے عبادت دا اللہ حیات دے نو الصلاة خیر من النوم نوم راحت دا بدن دے عبادت راحت دا روح دے نو الصلاة خیر من النوم نوم سرا بدن لراحت ملاوی گی جعلنا نومکم سباتا دا دا بدن ستڑی پریکی دا بدن ستڑی والے ختمی اور منز دا روح او دا زڑا اطمینان دے راحت دے حدیث کرا دی جعلت قررت عینی فی الصلاة زما دا زڑا یخوالے پا منز کی دے زما د زړه یخواله په موس کې دے موس خو زما د زړه ټکور دے زما د سترګو سرور او تور دے ویګه پدې کنه موز راحت د روح دے اور نوم راحت د بدن دے نو الصلاة خیر من النوم آغا نفس دعوت ورکی چنا نا پانسی دلتا اللہ دعوت درکی قوم اللیلہ
یو فرق بلم وارن سلور بشي ښا سو بشي دا میان د دریو نه کرکه کوي درې خني خیال مو دی درې خبرې خو شوې کنه د مونځ دعوت الله ورکوي د نوم او خوب دعوت نفس ورکوي مونځ حیات دی خوب مرګ دی مونځ راحت د روح دی خوب راحت د بدن دی سلورم وایا مونځ کار د مؤمنانو دی خوب د مؤمنانو کافرانو د ټولو کار دی مونږ خو کار د ایماندارو دی موحدینو مؤمنانو دی د الله والو د پیغمبرانو دی خوب خو کافرم کوي مشرکم کوي دهری هم کوي یهودیم کوي عیسایم کوي سیک او هندوم کوي نو الصلاة خیر من النوم نماز بہتر ہے تو قوم اللیل حبیب